सब स्टडी को पूरा कंप्लीट मैकेनिज्म बस स्टडी को हम बदल दा मैकेनिज्म چې کوم دی डिवाइड کو ځان ته اسانتیا را پر 3 स्टेप्स की सही ना د 3 स्टेप کې چې کوم دی فرस्ट اف ऑल چې کوم دی زموږ سره یو به انیشیشن وی دویم به زموږ سره پولیمرایزیشن وی او تھرد به زموږ سره ټرمینیشن وی څه شو دا درې سټیپو کې موږ چې کوم دی دا ډیوایډ کو چې موږ ته آسان شي اوس راځو انیشیشن ته ٹھیک شو ازو ایم پرس کا ما سر چې کوم دی دا ډي ان اے را ٹھیک شو دا د ما سره څه ډي ان اے دا نو ډي ان اے هم ویل د چیر ډي ان اے دا انتهایی لانګ سټرینډ دی بده کې کوم دی 140 میلیون نیوکلیوټایډ دی نو په دې ډي ان اے کې چې کوم دی یو سپیسیفیک ځای یو سپیسیفیک لوکیشن لیټس سپوز ما زدا والما چې کوم ځای نه ریپلیکیشن سٹارټ کیږي هغه ته موږ څه وایو origin of replication څه وایي origin of replication mean چې replication به کوم ځای نه سٹارټ کیږي د دې پوینټ نه به سٹارټ کیږي نو دا origin of replication چې کله موږ وګورو دا په پروکیریات کې چې کوم دی صرف صحیح وایي او په یو کیریات کې چې کوم دی د موږ سره صحیح مور سی وایي ایون ما یو بک کې لیدلی و چې په یو کیریات کې چې کوم دی origin of replication راوند اباوټ 1 लाख پورې چې کوم دی د غشتا origin of replication نو په یو کیریات کې چې کوم دی origin of replication سیوا دی په پروکیریات کې صرف یو origin of replication به وي ٹھیک شو داغي کروموسوم اصل کې وړو کې داغي ډي ان اے وړي لګي جینز هم پکې کمی او زموږ دي جینز سیوای نو فرست پوینټ سره انیشیشن کې origin of replication یو پوینټ دی دې څخه به ریپلیکیشن سٹارټ کیږي نو دلته به څه کیږي دلته برازي ډي ان اے جایریز یا گایریز دی بدل دا ټیسټ کیږي دی بسوږي د به دغه ځای ټیسټ کی نو دغه چې دې ټیسټ شي دی بوس یو پروسس کوي یا پروسس پسې دا مسره ډي ان اے دا سره مسره ډي ان اے سره هلیکل دا ډي ان اے مسره سره هلیکل دا ال د ډي ان اے جایریز اون خطو چې دی اون خطو چې دی د سرور مخ کی زی دی به دا ډي ان اے سره دی به دا ډي ان اے واړی کم فارم تا لیډر فارم ته به واړی سټیټ فارم ته هلیکل فارم د ډي ان اے څه شو دا لیډر لایک شو د چا په ذریعہ دا د ډي ان اے جایریز انزایم راغی څه شو او د ډي ان اے جایریز انزایم چې کوم دی دی راغی او د چې کوم دی د ډي ان اے څخه د سټریټ کا لیډر لایک سټرکچر ته واړول ټیک شو اوس چې دا ګمر ډي ان اے د دی روان دی رو دی به مخ کی زی چې څومره دی مخ کی زی څومره دی مخ کی زی مخ کی نو دی به ډي ان اے څخه دا به د هلیکل فارم نه سټریټ فارم ته راولي لیډر لایک فارم ته به راولي دوه سټریټ ټویسټډ دی او سټریټ شو لیډر لایک کار شو در پای پشن ختاره شو اوس به څه کیږي چې کله دا شو نو موږ سره به یو بل انزایم چې هغه ته موږ وایو ډي ان اے هلیکیز یا ساده هلیکیز انزایم هلیکیز برازي څه شو او دی به دا دغه چې کوم دی دا باندونه دی مینس کیسه کی کټ نو دی به دواړه سټینډ یو بل نه سکی سپریټ پکې دی به دواړه سټینډ یو بل نه سپریټ کی مطلب بانډینګ یې څه شو ختم شو کم هایدروجن بانډ چې وي هغه هایدروجن بانډ والا سکړه هغه والا ختم کا ٹھیک شو نو ډي ان اے جایریز ډي ان اے سټیټ فارم ته راوسته ډي ان اے هلیکیز باندونه مات کو چې ماته کو او دغه ګوره موږ سره یو بر سټینډ دی
3 to 5 او کده بسی کده چې کوم دی موږ سره 5 to 3 ټیک شو دا موږ سره دوه سټینډ رااله نو دا دواړه سټینډ دا بره او د ښکته دا دواړه به څه کېږي دا به یوز کېږي as template مین چې دا به اوس کاپیانې چې کوم دی جوړیږي ټیک شو ودې ځای کې لږ تاسو ګورئ چې کله دلته کې فور ایگزامپل دلته موږ سره چې کوم دی دا انزایم هم اټیچ دي د انزایم سي دا هم اټیچ شي څه شو او دا دغه چې کوم دی دا ډي ان اے دا یو بل نه جدا شي داسې شي نو دا موږ ته څه لایق ښکاري داسې فورک شیپ ښکاري نو دا سټرکچر چې کله جوړ شي د موږ څه وایو دې ته موږ وایو ریپلیکیشن فورک څه ته موږ وایو ریپلیکیشن فورک چې کله ریپلیکیشن فورک جوړ شو نو دا زموږ سره کوم سټیج دی دا زموږ سره دی انیشیشن مطلب انیشیشن کې به لاست پوینټ سي ریپلیکیشن فورک جوړېدلی یا دوی وایي ریپلیکیشن ببل دا مطلب د چې کله دلته کې د انزایمز اټیچ شي کنه د انزایم ډي ان اے سره نو دا ببل لایک اپیرنس ورکوي دغه ته موږ ریپلیکیشن کله چې ډي ان اے سټینډ دواړه انوینډ شو کنه دا د نیوکلیوټاید دی څه شو دا 3 to 5 دا 5 to 3 دا چې کله انوینډ شو د دې واپس د جایننګ چې کوم دی خبره شته چې دا واپس یو بل سره جاین شي نو دې سره دې ځګونو کې چې کوم دی دغه اټیچ کېږي پروټین SSB سنگل سټینډ بایندینګ پروټین سنگل سټینډ بایندینګ پروټین چې کوم دی دغه اټیچ شي چې دا واپس را بند نشي لکه دا ما دا ګو درې خو ګوره ما دا لاس دی دا را بندېږي دغه راوېست دا را بندېږي دسې را بندېږي اوس د دې ځای کې چې کوم دی دا مارکر دې ځای کې سکین دا را بندېږي اوس نه را بندېږي نو دا سنگل سټینډ بایندینګ پروټین دلته کې داسې اټیچ کېږي دا را دې څه کوي دا را دې هغه واپس ریجایننګ رامنې کوي ټیک شو اوس به ځو سیکنډ سټیج ته چې سیکنډ سټیج زموږ سره دی ایکسټنشن کې به څه کېږي second stage extension or polymerization ټیک شو د دمه سره ډي ان اے نه چې کوم کویل شوی دا ټمپلیټ سټرینډ څه شو او دا بل ټمپلیټ سټرینډ د دې اوس کاپیانې چې کوم دی جوړیږي او دلته ګوره دا دمه سره به کوم پوینټ دی دا به ما سره وي 3 and 3 پرایم او دا به دمه سره صحیح 5 پرایم دا به دمه سره کوم پرایم وي ان ډي 5 پرایم او دا به څه وي دا به وي 3 پرایم ټیک شو و دې خو ګوره دلته کې چې کوم دی نیوکلیوټاید خو دلته موجود دي دغه کې خپل نیوکلیوټاید موجود دي صحیح شو دلته خپل نیوکلیوټاید موجود دي صحیح شو او دا دلته کې لیټ سپوز سنگل سټینډ بایندینګ پروټین دي چې دا بدی د کمباین د بایندینګ نه را بچ کی چې دا واپس بایند نشي صحیح شو او دی خو ګوره डी एन ए पॉलीमरेज 3 برازي او غو ایکسټنشن کوي څوک بګي डी एन ए पॉलीमरेज 3 خو مونږ یو خبرو کا مونږ وې چې डी एन ए पॉलीमरेज 3 چې کم دی د صرف په 3 اند باندې چې کم هایدروکسل آین وي د صرف د سره څه کولی شي د سره نیوکلیوټاید اټیچ کولی شي ډایرکټ د نیوکلیوټاید نشي اټیچ کولی نو اوس دلته بس کیږي نو دلته به زموږ سره چې کوم دی یو انزایم براشي چې هغه نوم څه دی پرایمیز کوم انزایم پرایمیز براشي او هغه بل لګي چې کوم دی آر ان اے نیوکلیوټاید ولګي آر ان اے نیوکلیوټاید ولګو نو دا آر ان اے نیوکلیوټاید چې کوم لګي دا 3 اند دی نو دلته برده دا سی 5 اند بي کې منی دا ما سره کوم اند راغی 3 اند راغی په دې 3 اند باندې ما سره سره شي هایدروکسلاین پرووایډ شو وس دغه رضوان بچي به اوس تکړه شي دلته کې کوم دی 3 هایدروکسلاین پرووایډ شو دی به اوس تکړه شي باندې به وای
نو دې چې څنګه راشي دې به ډایرکټ چې کوم دی دا دغه چې کوم دی ډي ان اے پولیمریز 3 انزایم به اټیچ شي دی به شي دی به اټیچ شي چې دی اټیچ شو نو دی بدل دغه د هایدروکسل آین سره سګي د هایدروکسل آین سره باندې دلته چې کوم دی نیکسټ نیوکلیوټاید اټیچ کوي خو کوم نیوکلیوټاید डी एन ए वाला न्यूक्लियोटाइड अब अटैच कई अटैच ही को मख के बल लट शी बल अटैच को दी वो मख के दिस इजी बल बा अटैच कई नु दी उस दगतो कोरे स्ट्रेंटा दी जी दिस इजी दायो स्ट्रेंट बरूर सिंथेसाइज कीगी दायो स्ट्रेंट कम तरफ तरवान दे रेप्लिकेशन पर तरफ तरवान दे कने रवान दे او دا ریګولر سنتھیسایز کیږي دغه چې 3 هایدروکسل آین د پرووایډ شوی دي د روان د ریپلیکیشن پر طرف ته نو دا به کنټینیوس سنتھیسایز کیږي سبای کنټینیوس نو دی او سټرینډ ته به موږ وایو لیډینګ سټرینډ درموږ وایو لیډینګ سټرینډ څه شو هایدروکسل آین د پرووایډ کو پرایمر هغه په دې یو نیوکلیوټاید اټیچ کی کنټینیوسلی روان دي څه شو اوس دی خو دی بل طرف ته ګوري ها دی بل طرف کې لګ تیار لګ لاجیک سری لاجیک داري چې پرایمر دلته اټیچ شو پرایمر دلته اټیچ شو ډیر شي پرایمر به اټیچ کیږي ولی زګه چې د دویم یونټ د څه دویم یونټ چې کوم د سره دی د 5 to 3 کې سنتھیسایزیشن کو کنه کو دی وسې د 3 انډي د دې درو ودی دي سيزي دی به دي سيزي کې بني زی باندې خدا غ سره په شارټ سټینډ اپ پپټاید چین باندې چې کوم دی اټیچ دی نو دی بس کوي لکه اندازې په سنتھیسایز کو دغه ګوره د سره روان اندازې سنتھیسایز کو چې هغه مخ کې روان دی د مخ کې خوځي دی مخ کې روان دی دلته نو دی بدای ورستو به راکاږي به نه راکاږي ورستو راکاږو نو منس کې نیوکلیوټاید څه پاتې شو نو دی به جمپینګ بیک کوي او بیا به الیکشن سټرینډ سنتھیسایز کوي بیا به جمپینګ کوي بیا به الیکشن سټرینډ سنتھیسایز کوي ورې دا یو کنټینیوس روان دی دابل د سره ټچ دی نو دابل خو په دې نشي تلی نه به څه کوي لګ به سنتھیسایز کوي ریورس جمپ نو دی جمپ دوران کې چې کوم دی دلته با د چې کله ریورس جمپ وای لکه دی نه دلته کې جمپ وو ریورس لاړ دی دوران کې به دی 100 نه والا 200 پوری نیوکلیوټاید دا به دی بیک جمپ وای خو پسه کې په پروکیریات کې او په یو کیریات کې به دی 1000 نه والا 2000 پورې نیوکلیوټاید چې کوم دی دا به څه کوي دا به بیک جمپ وای نو او دې کیو ګوره دا یو سټرینډ کنټینیوس سنتھیسایز شو او ډبل سټرینډ پسه کې دی ډبل سټرینډ دا ګوره دا پرایمرو د ډي ان اے جوړه شو پرایمرو ډي ان اے جوړه شو نو دا ډي ان اے سره کنټینیوس ته ډیسکنټینیوس ته کنه او دا کم طرف ته روانه ده تر ریپلیکیشن فورک نه چې کم دی اوی روانه ده کنه اپوزیټ سایډ ته نو دې ته موږ کم سټرینډ وایو دې ته موږ وایو لیګینګ سټرینډ صحیح شو یو بل لیډینګ سټرینډ دی کنټینیوس پر یو بل لیګینګ سټرینډ دی د بریک کې راځي زکه چې دا جمپ بیک کوي اوس دا فریګمنټ چې کوم رااله دا ټوکړې چې کوم رااله د لیګینګ سټرینډ کې دا فرست اف اول یو جاپانی ساينټیست چې کوم دی ډیسکور کړی وي او کازاکی نوم یو نو په دې په جادي ته موږ سوایو او کازاکی فریګمنټس سمجھو یو سټرینډ به کنټینیوسلی لیډینګ بل به ډیسکنټینیوسلی لیګینګ سټرینډ او لیګینګ سټرینډ چې کوم فریګمنټس را لګي ته موږ سوایو او کازاکی فریګمنټس صحیح شو نو دا زموږ سره سنتھسایز د ایکسټنشن پیج یا پولیمرایزیشن پیج او د دې نه پس چې کوم دی موږ سره شروع کیږي ټرمینیشن پیج کې بسې ټاپک دی موږ سره ډي ان اے ریپلیکیشن کې ټرمینیشن نه مخکې زموږ کلاس ټرمینیټ شو ټیک ده نو دوباره د ټرمینیشن سٹارټ ټرمینیشن څه ته وایي ټرمینیشن موږ اختتام ته وایو د اختتام کې بس کېږي دلته به دوه کار کېږي څو کار کېږي دوه نمبر 1 په کم کار کېږي نمبر 1 بلشل کېږي چې کم پرایمر دی چې کم څه دی پرایمر کې موږ سره نیوکلیوټاید د چا لګي دي ارنه نیوکلیوټاید دی کنه دي نه پالنه کې موږ سره شوګر چې کم دی هغه کم یو دی هغه رایبوز دی
او په آر ان اے کې چې کوم دی د تیامین په دې څه دی یوراسل دی نو فرست مسله خو دا ده چې دا پرایمر چې کوم دی د ډي ان اے په منځ کې راغلی دی دا پرایمر څه دی د دې پرایمر ریموول دا به ریمو کول غواړي دا به دې نه لرې کول غواړي دویم چې کوم دی کوم کار دی هغه به سي چې دې تا لرې کو د دې په دې به څه لګول غواړي डी एन ए न्यूक्लियोटाइड वर दे पते लगवाल क्वाडी तो शो आर एन ए वाला बलर क्यों डी एन ए वाला बलगी और डी एन ए वाला की मुक्त पता रची पदी की शुगर कम ही होती पदे की डीऑक्सी राइबोज दे तो शो पदे की यूरासेल निश्ता बल्कि से शरी पकी तयमीन दे पकी ठीक शो उस दा द्वाना कार बशोक की नो स्ट्रैंड को मुंगले जे कम दे रेप्लिकेशन मुंगला डी एन ए पॉलीमरेज 3 को ठीक शो पॉलीमरेज एक्टिविटी आगा कोला उस दा प्राइमर बलर कई शो को डी एन ए न्यूक्लियोटाइड बल लगई सो को دا یو سړی کوي او غړ تکړه دی صحیح ده هغه وای دا زما کار دی کې تاسو کوتي مو واه دا غنوم دی डी एन ए پولیمریز 3 1 डी एन ए پولیمریز 1 ودا کار زما لري بس تاسو ته خلاص اوسئ ودا مو غټه تور غړ جراشته شی مو جوړ کړی دی ٹھیک شو و د دې اکټیویټي د دوه قسم اکټیویټي کوي یو اکټیویټي دا एक्सोन्यूक्लियेज एक्सोन्यूक्लियेज मीन रिमूवल ऑफ न्यूक्लियोटाइड रिमूवल ऑफ न्यूक्लियोटाइड बरी मुकई कम न्यूक्लियोटाइड बरी मुकई आरएनए वाला د دویم اکټیویټي چې کومه ده هغه نوم نه بخپله پته لري دویم اکټیویټي سره پولیمریز ده پولیمریز مطلب چې دی به لګی څه डी एन ए न्यूक्लियोटाइड هغه به لګی او چین به کوم دی سنتسایز کوي ټیک شو वो दल दब दे बदा प्राइमर सिंगलर की दी प्राइमर तलगो करे दामा 5 स्टैंड अगस्त दामा 3 अगस्त ठीक शो ऑटोमेटिकली दिल दामा सरस शो 5 शो दामा सरस शो 3 शो दिस इज द 3 to 5 दे दा बसी 5 to 3 ठीक शो वो द डीएनए पॉलीमरेज 1 द डीएनए पॉलीमरेज 1 दी कलेक्टिविटी की नु दी कलर राशि दी बदा प्राइमर से अटैच की प्राइमर द गोरा दा प्राइमर कम साइड दे 5 प्राइम दे कन दे द कम यो दे 3 दे कन दे दे पछे चल गई दल दगी गोरे दा मा सरा फॉर एग्जांपल मा वास्त दा जमा सरा सौ दा जमा सरा आरएनए न्यूक्लियोटाइड दा डीएनए पॉलीमरेज सिंग राशि दे बसा गई दा 5 एंड दे कन दे दा 3 दे कन दे दे बदे 5 ने न्यूक्लियोटाइड सकी द रिमूव 5 ने न्यूक्लियोटाइड सको रिमूव को चे 5 ने न्यूक्लियोटाइड रिमूव को दे तो गोरे दा मा सरा कम एंड 3 एंड कन दे दे 3 एंड सर बदे सो की न्यूक्लियोटाइड बावला गई असर बगैर टच नहीं असर पर टच नहीं 5 एंड ने सो द 5 एंड ने जे कम दे आरएनए वाला न्यूक्लियोटाइड लड़को अलता सो कड़ो डीएनए न्यूक्लियोटाइड वो लगाओ बिया बसो की डबल बबलर की लरे को द एंजाइम दी मखकर रवान से शो तेरा रवान दे रहा से नुदेश कम दे आरएनए वाले लड़को डीएनए वाले वो लगाओ आरएनए वाले लड़को दल बसो की बल डीएनए न्यूक्लियोटाइड वो लगे ठीक शो बिया बसो की मख की बराजी न बिया बदा आरएनए वाला सकी दा बलर की औदी बजे बसो लगी डीएनए वाला वो लगी सिमिलरली दा बसकी दा बरिमू की औदा के बजे बसो लगी डीएनए न्यूक्लियोटाइड वो लगी नुमुक सरबा दा डीएनए पॉलीमरेज 1 दल तबम दस शुरू की दीजे की बम दस शुरू की दल तबम की او دلته به موږي څه شو اوس موږ سره چې کوم دی دا ولګېدل خو د مینس کې ګیپ ته سټل د مینس کې سره ګیپ ته نو ګیپ ته پر بس کېږي ګیپ ته پر به یو سیکنډ انزایم راځي چې هغه نوم څه دی لایګیز لایګیز پر د مینس کې چې کوم دی څه کوي اور د مینس کې بانډینګ کوي فاسفوډایسټر بانډ به جوړ شي دا سټینډ به موږ سره څه شي دا به کنټینیو شي سټینډ به موږ سره کنټینیو شي نو چې کله سټینډ د موږ سره چې کوم دی کنټینیوس جوړ شو نو موږ سره چې کوم دی ټرمینیشن وشو پروسس ختم شو او ډي ان اے چې کوم دی موږ سره کاپی جوړه شو او دې کې ته چې کوم خبره کوله نه الته وګورم دی ډي ان اے پولیمریز 1 کې چې کوم دی دا کوالټي ده کنه چې دی رایبوز شوګر پیژني دی رایبوز ور نیوکلیوټایډ څه کوي الر کوي
او کوم اٹیچ کوي ډي ایکس رایبوز والا اٹیچ کوي نو الته کې چې کوم دی اتوماتیکلی ار ان اے والا ټول رایبوز شوګر دي کنه نه هغه ټول ډر کوي هغه په ځای بس لګي ډي ایکس رایبوز بل لګي نو هغه چې کله لګي نو هغه به سیم چې کوم تاسو ویل دی ډي ان اے په سټرکچر کې اې ته په مخامخ سره ولي ټي راولي سی ته په مخامخ سره ولي جی براولي یا ټي ته مخامخ پسې اے یا جی ته مخامخ پسې MCQs راغلي کنه په ډي ان اے ریپلیکیشن کې به اے د ټي برابر دی او جی د سی برابر دی او دا خدای به برابر دا اوس کار خبره ده کار خبره وړي دا دی خو ګورم د سټند کې زویم چې دا اے دا اے دا دا اے دا دا اے دا او دا اے دا سو اے رالی 1 2 3 4 5 پنځه دي کنه دی د ته په مخامخ سره لګی تا ټي بلګي کې ول لګي نو ګوره ټي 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 نو چې اے موږ سره 1 2 3 4 5 شنو ټیم شو 1 2 3 4 5 وای دغه شان چې بره سی سو لګي هغه مر بلند سی جی به نمبر به ایکوالي ښه